برکت نیروهای امارت اسلامی به زحمات شبان روزی که آنها در سنگارهای نبرد و خونین و جانهای شیرین خود را در راه الله جل جلاله فدا و نثار نمودند که امروز نتیجه همان زحمتکشی جوانان وطن دوست و امروز نتیجه همان زحمتکشی ایشان را ما به دست آوردیم. امروز اگر ما و شما در سایه امنیت زندگی میکنیم، اساس امنیت و خوشحالی میکنیم، همان از برکت نیروهای اسلامی هست. بسم الله اسمت الله اسم مکتب میران صرف چار اسلام کوشش میکنم در سایه خود را خیراز کنم، به امارت بروم، کلان شوام و مردم خود را خدمت کنم. ارغا غلیم پو فریاد غزات دفیان لا تنالی هواد لغرب تر ارغا غلیم پو فریاد حسین انقلاب مدمین مانا تیار دی تیار دی تیار دی ظلمی دا غزا لخ کر دی دمین ایسار او وفا لخ کر دی لخ کر دی لخ کر دی زاری گی دا دن پرڑا دی تیر لدوانا یو اونا رازی بیا من بیا دا غزا حماسی پمستی نینی بکڑ بیا سک کر پردی دخدای دخمنانو تزما کاتبی وحی فرعونان مپپخو کسل گئی سر غنس دخامار دی دطور نڑی وحی فرعونان مپپخو کسل گئی سر غنس دخامار دی دطور نڑی اسمی مو استالیلتو. بسم الله الرحمن الرحیم. د اسلامی اردو په پوځي لوک کې روزل شوی ای ماشاءالله ماشاءالله او تنظیم شوی ځوانان هغه قوت دی چې د هیواد د ازادي او خپلواکۍ او ملي شتمنیو څخه دفاع کوي. دا هغه ځواک او قوت دی چې تل یې د اسلام دښمنانو ته غاښ ماتوونکی ځواب ورکړی. نعره تکبیر دی تیر لځوان یو او نعره اعداد تدريب معسكر استشهاد جهاد تدير اولياء الله تدير دخلاي كوستانو عقيده دادا تدير جهاد خبل اعداد فزيلت ملا ترى لدي تدير جهاد خبل اعداد ثواب بيتر دي ولاعداد خاص صبر والي اعداد خاص حوصله والي پر اعداد باندې د جهاد سره مترتبه ده. زموږ د اسلامي اردو عسکر د اسلامي امارت مجاهدین دي ګاه یو اوقات داسې تشویش ونه کي یا شیاطین انسي و جني دي و زړه ته ور وانه چي چې تاسو خو نو اوس فاتحین سواس افغانستان ټوله فتح سو نو بیا ودو د زحمتونو ته و دې اعدادو ته څه ضرورت دی. اے مجاهدینو افغانستان د ټول دنیا په نظر کې یو اسلامي نظام دی. دلته علما کرام سته هم په جغرافیایي نظر کې هم په تاریخي نظر کې داسې معدود نظام یا محدود نظامونه سته چې دی د پس له صحابه کرامو او تابع نظامو خلفاء راشدین رضی الله عنهم تیر سوي دي. دوی د داسې یو نظام سر ټول کې چې په هغه کې سر د پایه علما کرام مشایخ عظام او شیوخ او قرآن او حدیث او فقه حاکم وسي. نو زه بالا وخت نه نیسم، صرف دا خبره ورته کوم چې اعداد وکړئ، نظامي اعداد وکړئ، محاضربوي اعداد وکړئ، خپل په بدنونو کې هغه استادان چې درته ښیي، بزرګان درته ښیي، د سپورټو د غیره اعداد وکړئ، د تقوا اعداد وکړئ، د ښښو مشایخو سره د ښښو بزرګانو سره رابطه ولرئ، علمي اعداد وکړئ، خپل دیني علوم ډېر کړئ،
د عالم اسلام څخه بلکې د عالم کفر څخه معلومات ولرې سیاسي عدالت وکړي په عدالت کې ډېر برکات وي الله جل جلاله ستاسو عدالت قبول کړي محترمینو مجاهدینو الله تبارک وتعالى جل وعلا شرم خودی استاسی خدمتونه او تکاریب تس قبول کیچ پدا دی میاشتی وقت کی تاسی اعداد وقی خدمت موکی تاسی حقا سو کیاست چی دو کندو دو وشکو ارزو او امید است محترمینو تاسی دا افغانستان مظلوم مولس در خدمت مصدر است محترمینو تاسی حقا سو کیاست چی دنری مسلمانانو مومنانو مظلومانو سترگی ستاسی و خدمت تکرید چی در دنیا در جابران و کارپران و ظلمون که مومنان مسلمانان هر زی که کریجی در افغانستان در غیون مجاهدینو و خدمت تا او دوی و امدگی تا استگی کشید نو دا اللہ جل جلاله پا امر و پا هدایت بنیم دا اعداد کردی دا دری میشتی دا اللہ پا عبادت کی واسد دا کبر مازه چو اللہ یست پا عباد کی واسد پول عملون با مقاطع کیج صدقه جاریه با پاتی عباد با پاتی عباد دا قدیش تاسی کردی چی اعداد کردی فا اللہ جل جلاله دی نورتا استمول هم تو بقرائی کی خدا دیر رشد زرین موقع ده اللہ جل جلاله و رعید رو هم مستطاع من قوت و من جبارت الخیر ای ماشاءالله ماشاءالله ترحبون به عدو الله و عدو دا اللہ دشمنان استشی دشمنان قوم بیرو یو خبر اللہ بلن پاتی و آخرین بدونی ملا تعلمون اللہ یعلمون دا کسان بدی چې دا مارک شول هغو ته خوشکست ورکړ شو ماته ورکړ شو په دغه اعداد به وي ټولو کسانو بیرو چې ستا په علم کې نشته د الله په علم کې شته چې د نورو هم د دښمنۍ ارادت وکړي هغه هم وبیرو غافره به نقشه کړي ټنګ په لاسته راغلی دي ټنګ به زده کړي تخریب ټنګ په لاسته راغلی دي جوړیې وي د شپې او د ورځې به په دغه فکر کې چې نور دښمنانو مشته اراده بیا ولري په مقابل کې څه کول پکار کومه کامیابه تجربه چې تا استعمال کړې ده چې هغه هېره نه کړې دلبین دې درسره وساته مین دې درسره وساته چې څونه دې په مین کې زده کړه کړې وه اختراعات نور وکړو دا یو موقع دی چې الله په لاس در کړی او الله په دې سره عمر کړی چې هغه کسان د دښمنۍ اراده تا ته لري ستا په علم کې نشته د نورو کسانو هم درته اراده د الله په علم کې هغه پوهېږي خدا ستا ستړیا دا عبس دا اعداد چې تا کړی دي وخت دې ضایع کړی دي مال دې ضایع کړی دي دا دې په آخرت کې نه دي عبس وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى اليكم وانتم لا تظلمون دا الله جل جلاله په لار کې چې کوم شی مصرف کړی دي عمر دې صرف کړی دي مال دې صرف کړی دي وخت دې صرف کړی دي دا به الله جل جلاله په ورځ د آخرت هر یو ځنه کوي دیو خو به خپل د ملک استقلال اخستی دیو خو به خپل د ولس لپاره خدمت کړی اسلامي شرعي نظام باندې قائم کړو د اعتماد او د کندو ارزوګانې باندې پر کړی د بلې خوا به الله جل جلاله په ورځ د اشر پرته عوضونه درکړي جنتونه به درکړي دیدارونه به درکړي ظلم نه درسره کېږي نو محترمینو بیان کول نه غواړم چې د پلیکم دیو د شکر ځای دی د حمد ځای دی خدا درته وایم بیا درته وایم بیا درته وایم ټولې جلسې ته وایم ای ماشاءالله ماشاءالله چې الله په دغه سره امر کړي یو د الله امر هدایت ته سره چې اعداد کړو غفلت په کار نه د شپې او د ورځې لاس په کار سره او دغه د ماسکا ځوانان چې دلته فارغ شول بیا هم دغسې کښې نه دي باید دوی په کار نه وپېژني ونورو تستكتب محترم مولوي صاحب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من زاهد جهة أخذ تستقنامي خيش
حاضرم من برای امارات اسلامی افغانستان خدمت میکنم بلاس کی تیر کماندی یو فاتح کرواندی بالخوات درستی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه محمدی خپل اسلامی د ټول لپاره چمتو یم افغانستان اسلامی امارت لپاره خدمت کو اعداد تدریب معسكر استشهار جهاد مولي صاحب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زابا سين دخل تنتقنامي تأخذت الله بارا جمقير بعزم ناصر من زيز الموت المعسكرة بشدي قد كريم افغانستان اسلامي مرت لبارا خدمتكم د روزنیز مرکز کې تقریبا 500 تعداد مجاهدین درنه شي آباد وروسته پر واسي دي چې په عقیدوي نظام یا فرهنګي استقامت ترلاسه کړي دي او نن عصر د ټکر شي په خپل کار باندې دار ورته اور کړی هر جوی افغانستان در هر ګوشه کې باشیم ان شاء الله په خاطر دفاع از نظام اسلامي نظام امارت اسلامي په آخرین قطره خون خیش آماده می باشیم و ان شاء الله العزیز کې شاگردان این مرکز تعلیمی آماده این هستند که با آخرین قطره خون خیش برای نظام اسلامی خدمت بکنند سالم دیرا و تلی دپا کلا نصرت دی جوانکو نامو پیاوری دیار دی هر خطر تا لجنگ ندستری دل حالک غمی دی زلیجی آو زلیجی یار دریمات اعداد تدریب معسکر استشهاد جهاد تدریب معسکر یار دریمات اعداد تدریب معسکر استشهاد جهاد تدریب معسکر استشهاد جهاد تدریب معسکر استشهاد جهاد معسكر دون فل صفاتا لکھنم دا الاعداد دزڑا پر دروازان دا پوینو کی یہ گانٹا دا تربیت جذبان دا فرمان دا اعدو دے دا تدرب آئی نا دا یار دریوات اعداد تدریب معسکر استشهاد جیاد تدریب معسکر یار دهیوات اعداد تدریب معسکر استشهاد جیاد